بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، زه محمد سرور او تاسو ګورئ محمد سرور یوټیوب چینل. دوستانو نن تاسو په دې ویډیو کې درخېم چې تاسو ته په واتس اپ کې هر څوک میسیجان را لګي او تاسو چې کله دا غا میسج ووري او غله جواب ورنکې نو هغه پویږي چې تاسو دې زما خبرې ووري دی او مال جواب رانکو نو تاسو نه خفکیږي. نو تاسو ته زه داسې اپلیکیشن درخېمه چې دغه اپلیکیشن په زیره سره به تاسو کولی شئ چې تاسو ته هغه میسج راولېږي، تاسو به یې وامرئ، تاسو به یې وګورئ، نو هغه ته به هم پته نه لګي چې د زما میسج تر اوسه پورې نه دی اورېدلی. نو دا یو اپلیکیشن دی، دې نوم دی ټالک فاسټر نوم دی. دا اپلیکیشن نوم لینک لاندې ډسکرپشن کې موجود دی، تاسو هغه انسټال کړئ او چې کله مو انسټال کړو نو بیا به تاسو اوپن کړئ. چې کله مو اوپن کړو دغه شکلدار کم راځي، بس تاسو په دې کې سم نه کوئ، بس تاسو بیا خپل واټسپ کلاو کوئ. زه خپل واټسپ ته راځم. دا د ما ته یو ملګری میسج کړی دی او دا ما نه دی اورېدلی، اوس که زه د دې ځای نه دا واورم نو بیا هغه ته پته لګي چې دې زما میسج واورېدو. او که تاسو غواړئ چې هغه ته پته ونه لګي نو بیا تاسو په دغه میسج باندې داسې کلیک وکړئ چې کله هم داسې ګوتې داسې پکې دي، چې کله هم ګوتې پکې خو بیا تاسو دا درې ټکي چې تاسو وینئ دې باندې داسې کلیک وکړئ. چې کله هم په دې کلیک وکړئ بیا په دې شیر باندې کلیک وکړئ. چې کله هم په شیر باندې کلیک وکړئ نو بیا به تاسو دا ټالک فاسټر اپلیکیشن دغه باندې کلیک وکړئ. چې کله هم په دې باندې کلیک وکړو دلته کې هغه خبرې را دي، دلته کې هغه دا دي راځي، دلته کې تاسو آواز تیزولی هم شئ. که تاسو سو غټ میسج را لېږي، تاسو غواړئ چې هغه زر زر مونږ ته پرېشي، تاسو دلته کې هغه چابک چابک یعنی تیز هم تاسو اورېدلی شئ او سلو هم اورېدلی شئ، څنګه ستاسو خوښ وي هغه رقم تاسو اورېدلی شئ. نو ډېر خوندور اپلیکیشن دی، تاسو یو ځل ضرور انسټال کړئ په خپل موبایل کې چیک کړئ. او کومه ویډیو خوښه شوی نو لایک یې کړئ، شیر کړئ، او کوم چینل نوی سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. او ورسره په خوا کې د ګنټې نشان مو چې زموږ هر نوی ویډیو تر تاسو پورې در ورسي. نو تر بلې ویډیو پورې مو په لوی الله سپارم. د الله په امان.